پخوا به د یو ویب پاڼې جوړولو لپاره ورځې او یا هم مولي وخت نه وی. په سلهاوو او یا ښه ډیزاین لپاره په زرهاوو ډالره مصرف راتلی. خو اوس د مصنوعي ځیرکتیا په مرسته هر څه بدل سي. که ته محصل یې د خپلې پروژې لپاره ویب پاڼې ته ضرورت لري او یا هم د دفتر کارمند یې غواړې پورټفولیو ولري د نوي وظیفې پیدا کولو لپاره. که تخنیکي پوهه لري او نه لري تاسو کولی سئ خپل ځان ته ویب پاڼې جوړه کړئ. راځئ اوس وګورو چې څنګه په 5 دقیقو کې ځان ته یو ویب پاڼې جوړولی سو. په اول قدم کې چات جی پی ټي راخلاصو او زه چات جی پی ټي ته راهنمایي ورکوم چې د یو ښه منظم او مسلکي پورټفولیو ویب سایټ لپاره ماته لارښوونه وکړي او ټول شخصي معلومات ورکوم. کله چې ټول راته ولیکل بیا کاپي کوم د دې ځای څخه. په دوم قدم کې په Lovable.dev کې اکاونټ جوړو او یا هم د جیمیل له لارې ورته لاګین کیږو. دې ته ورته تاسو کولی سئ د کرسر، ریپلیټ او بیس 44 څخه هم استفاده وکړئ. دا ټول ویب سایټونه وړیا پلانونه لري چې د یو شخصي ویب پاڼې جوړولو لپاره بیخي کافي دی ځکه چې په دوامداره ډول بدلون نه غواړي. په دریم قدم کې د ویب سایټ جوړول دي. کله چې موږ ورته لاګین سول موږ ته به یو ساده ټکس باکس راسي. په هغه کې چې کوم چات جی پی ټي موږ ته راهنمایي کړې وه هغه دلته پیسټ کوو. اوس که غواړو چې زموږ ویب سایټ د یو بل کوم ویب سایټ په شان ښکاره سي نو د هغه ویب سایټ ډیزاین څخه سکرین شاټ اخلو او دلته یې لویبل ته اپلوډوو. دا د لویبل سره مرسته کوي چې ستاسې د خوښې ویب سایټ درته جوړ کړي. اوس جنریټ باندې کلیک کوو او انتظار کوو. عموماً د 3 څخه تر 5 دقیقو پورې وخت نیسي تر څو لویبل ستا مکمل ویب سایټ جوړ. زموږ ویب سایټ اوس جوړ سو. په 4م ګام کې بیا کتنه او ساده بدلونونه دي. کله چې زموږ ویب سایټ تیار سو متن یې لولو. که اړتیا وه خپل عکس ور بدل کړو. کومې جملې چې زموږ نه یې خوښې یا یې اصلاح کړو یا برخه زیاته یا کمه کړو دا ټول یوازې په کلیک او ټایپ کولو کېږي. هیڅ تخنیکي مهارت ته اړتیا نشته. په وروستي ګام کې د ویب سایټ خپرول یا پابلش کول دي. په پابلش باندې کلیک کوو خپل ویب سایټ ته نوم انتخابوو او بیا پابلش باندې کلیک کوو نو اوس به زموږ ویب سایټ آنلاین وي. موږ یې کولی سو لینک راواخلو او هر براوزر کې چې کلیک کوو موږ ته به زموږ ویب سایټ راخلاصېږي. اوس دا لینک زه کولی سم په خپل سی وي کې هم اضافه کړم او یا هم په لینکډین پروفایل کې کښېږدم.